حضرت سلیمان علیہ السلام دا پیغمبر تیر شوی دی ټول دنیا باندې بادشاہی کړی دا الله دا انسانان پیریان هواګان زناور دا ټول داغه تابع ګرځولیو هغه د پاره مسخر ګرځولیو په دې ټول باندې سلیمان علیہ السلام حکومت کو یو واری حضرت سلیمان علیہ السلام دا الله دربار کې عرض کو الله وستاد مخلوق له خوراک بندوبست کما د رزق بندوبست کم الله جل جلاله سلیمان علیہ السلام ته فرمایل اے سلیمان نشي کوله زما مخلوق له روزي ور کول دا ډېر ګران کار دی دا صرف یو ځور کولې شم وی الله یو کال لپاره اجازت راکړه چې یو کال ستاسو مخلوق له روزي ورکم ځکه د سلیمان علیہ السلام بادشاہي وا او بادشاہ عالم الله سره طاقت ورکړې وی ظاهري وی یو کال صرف اجازت راکړه روزي ورکام خوراک ورکام د خلکو له الله جل جلاله فرمایل اے سلیمان یو کال دوی ته روزي ته نشو ورکوله دا ډېر دی سلیمان علیہ السلام بیا درخواست کو اے الله د یو میاشت اجازت راکا یو میاشت ستاسو مخلوق له خوراک ورکم الله جل جلاله ورته فرمایل اے سلیمان یو میاشت د خوراک نشو ورکوله سلیمان علیہ السلام بیا درخواست کو الله د یو هفته اجازت راکا یو هفته بول روزي ورکم خوراک ورکم الله ورته فرمایل د دې طاقت نشي لرلې الله د یوې ورځې اجازت راکا الله فرمایل د یوې ورځې اجازت نشي دا طاقت نشي لرلې دا نشي ورکولې الله د یو ټیم راکا الله وی د یو ټیم اجازت مې درته درکو د یو ټیم خوراک صرف د مخلوق لته ورکا سلیمان علیہ السلام حکم کو خپل ما تحت ته خپل وزیرانو ته چې تاسو څومره خوراکونه او طعامونه دي هغه ټول راغونډ کړئ ډېر لوی بندوبست وکړو او بیا حضرت سلیمان علیہ السلام आवाज ولګو الله ته درخواست کو الله زما د आवाज دی ټول مخلوق ته ورسوا چې زه आवाज وکم او دا ټول مخلوق دی خوراک ته راجم شي الله جل جلاله فرمایل اے سلیمان و یو مخلوق رمبه رابلا زناور د ځال مخلوق انسانان دی بیا پیریان دی بیا ابو والا دی بیا وچی والا دی نو الله جل جلاله ورته فرمایل اے سلیمان د یو خاص مخلوق د اغیر او بلا لومبه دی خوراک داسې په لمبر بنور راځي دا بندوبست چې د خوراک کم کړو دا د دریاب په غاړه باندې کړو وې ځکه د دریاب غاړه ځکه چې الته کې لمدی والا زناورم نږدې دي او حیوانات او وچی والا انسانان او زناور دا ورته راتلی شي نو د دریاب په غاړه باندې دا بندوبست کړو الله جل جلاله اجازت ورکو زه आवाज وکا ته چې کله आवाज وکي کم مخلوق ته आवाज وکو هغه به راشي دی خوراک ته به حاضر شي لکه څرنګه چې ابراهیم علیه السلام جبل ابي قبیس ته وختو واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا چې کله د حج فرض شو د حج आवाज لګاو بیت الله شریف تعمیر وشو دا خلق به وس بیت الله ته راځي حج وکي ابراهیم علیه السلام आवाज لګاو وی الله زما د आवाज د خلکو ته ورسوا الله جل جلاله فرمایل اے ابراهیم ته صرف आवाज ولګوا حضرت ابراهیم علیه السلام صرف आवाज کو الله ټول مخلوق ته ابراهیم علیه السلام आवाज ورسو چاته چې د आवाज رسیدلې دی هغه به حج راځي حج وکي نو دغه رنګي سلیمان علیه السلام आवाज کو لمدی والا زناور ہوتا میانو ته आवाज وکړو الله جل جلاله صرف یو مې د دریاب نه بهر کو اگر هغه چې کوم خوراک فروتو شورو شو ایون وړی واغستل صرف ایون وړی دغه مې دا یو جامه یو طرف ته بل جامه بل طرف ته کې خودلا هغه څومره خوراک چې سلیمان علیه السلام تیار کړو هغه یو مې هغه ټول خوراک په یون وړی باندې ختم کړ سلیمان علیه السلام حیران شو ودا خو ما د ټول مخلوق د پاره بندوبست کړو او هغه خو تا په ټول یو نړۍ باندې ختم کو نو هغه مې ورته وی اے سلیمان علیہ السلام وسرا سلام زیاته وکړو وی الله به مال دومره خوراک په یو ټیم کې دوه نړۍ راکولې او تا مال یو نړۍ راکړه وی دا زما د یو ټیم نیم خوراک دی الله جل جلاله روزي رسان دی ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله چې څومره روزي ورکي دا سميان شته دي چې داغه
د انسان د بس نه بهر دی د هغې خوراک